سلامونه درنو لیدونکو په دې هیله یم چې تاسو به ښه وئ چارې او کارونه به مو ښه روان وي. نننۍ ویډیو کې د سیاسي سکالرشیپونو پر امتیازاتو باندې خبرې کوو. یعنې که چیرته تاسو د سیاسي سکالرشیپونو له لارې چین ته د زده کړو لپاره راځئ، تاسو ته به په میاشتني ډول څومره پیسې درکول کیږي او د دغه پیسو سربیره به ستاسو نور کوم مصارف د سیاسي لخوا کور کیږي. عموما د سیاسي امتیازات نظر لیسانس ماستري او دکترا ته فرق وي. که چیرته تاسو د لیسانس لپاره راځئ، سیاسي به ستاسو لپاره بیمه اخلي، ستاسو لپاره به د پوهنتون فیس ورکوي او همدارنګه به ستاسو لپاره لیلیه یا د اوسېدو ځای برابروي او د دې هر څه سربیره به په میاشتني ډول تاسو ته 2500 RMB هم درکوي چې عموما د 350 امریکایي ډالرو شاوخوا راځي. بیمه د پوهنتون فیس او همدارنګه لیلیه یا د اوسېدو ځای د ماستري او دکترا محصلانو لپاره هم د لیسانس د محصلانو په څیر ده. یعنې په دې امتیاز کې د لیسانس ماستري او د دکترا محصلانو ترمنځ کوم خاص فرق نشته، خو ولې میاشتنی معاش د ماستري او دکترا محصلان د لیسانس د محصلانو په نسبت باندې زیات اخلي. یعنې که چیرته تاسو د ماستري لپاره د سیاسي له لارې راځئ، تاسو ته به د میاشتې 3000 RMB درکول کیږي چې عموما د 420 امریکایي ډالرو معادل راځي. او که چیرته د دکترا لپاره د سیاسي له لارې چین ته راځئ، نو تاسو ته به د میاشتې 3500 RMB درکول کیږي چې عموما د 490 ډالرو شاوخوا راځي. درنو لیدونکو، نننۍ ویډیو تر همدغه ځایه وه. راتلونکي ویډیو کې به د سیاسي سکالرشیپ پر شرایطو باندې غږیږو. ډیره مننه.